مهرګړ چې د نړۍ پر مخ د لرغوني تاریخ د آثارو څخه یو ځای دی چې تاریخ یې د حضرت عیسی د زمان څخه 2000 کلونو څخه بیا تر 2500 یا 2000 کلونو پورې پخوا یادیږي. په بله معنا مهرګړ د نن څخه 9000 کاله وړاندې آباد سوی او نږدې 4500 کاله پخوا د ویجاړۍ سره مخامخ سوی دی. د مهرګړ په نامه د لرغوني تاریخ دغه ځای د پاکستان د بلوچستان د کچی په سیمه کې پروت دی. د مهرګړ تمدن د بولان درې ته څیرمه د بولان سیند پر غاړه چې په اوسني وختونو کې وچ پچ دی پر غاړه زیږیدلی و. دغه سیمه د اوسني پاکستان د کوټې د ښار څخه پر جنوب لوري نږدې د 150 کیلومترو پر واټن پرته ده چې د بلوڅو او پښتنو د ګډ ایالت د درویو ښارونو یعنی کلات، سوی او کوټې ترمنځ موقعیت لري. د لرغوني تاریخ د غزای په لومړي ځل په کال 1904 اویایم کې د فرانسوي لرغون پیژندونکو ژان فرانسوا جیرج او د هغه د میرمنې کیثرین جیرج لخوا رهبري سوی د لرغون پیژندونکو ډلې لخوا کشف سوی و. او له کال 1904 اویایم څخه بیا تر کال 1908 پورې دلته کې په پرله پسې ډول کیندنې سوي وې. وروسته بیا له کال 1909 څخه تر کال 2000 پورې د شپږو غونډیو د کیندنو په پایله کې شاوخوا 2500 هنري آثار راټول سوي وو. د دغه کیندنو په توسط سره لرغون پیژندونکي یا د آثار قدیمه پوهان دې پایلې ته رسېدلي وه چې په مهرګړ کې د ژوندانه د لومړني جوړښت نقشې د حضرت عیسی د زمان څخه له 2000 کلونو یعنی د نن څخه 9000 کلونو پورې زړې دي. په مهرګړ کې د کیندنو پس لرغون پیژندونکي دې پایلې ته رسېدلي دي چې په ټوله سویلي اسیا کې کښت او کرونده په لومړي ځل له همدغه تمدن څخه پیل سوې وه او دا هم چې په انساني تاریخ کې د پنبه او کار په لومړي ځل په دغه سیمه او د دغه تمدن لخوا رامنځته سوی و. د لرغون پوهانو لپاره تر هر څه زیات د حیرانۍ وړ خبره خدا ده چې د مهرګړ د تمدن خلکو او د وربوشو، غنمو او پنبو د کرنې سره سره د دغه توکو د ذخیره کولو او د تجارت کولو یو پراخ نظام درلود. دغه خلکو د پراخ او صفا کورونو، کلیو او بازارونو د جوړولو په برخه کې هم زشت زیات پرمختګ درلود. د کورونو، کلیو او بازارونو په جوړولو کې دغه خلکو د خټو څخه جوړې خښتې کارولې چې وروسته بیا د دغه ډول خښتو نقشې نښانې د مهنجدړو د لرغونځای یا آثار قدیمه څخه هم ترلاسه سوي دي. یاد دې وي چې د پشین په ولسوالۍ کې د بند خوشدل خان ته څیرمه په لرغون ځای کې هم د خټو د خښتو کټ مټ دغه ډول نقشې شانې شتون لري. د کار کروندې سره سره د مهرګړ د تمدن خلکو د څارویو په روزنه او پالنه کې هم خورا ډیر پرمختګ کړی و. د لرغون پوهانو په وینا دغه خلک د غواوو، میژو او وزو ښه روزنه او پالنه کوله. دا هم ویل کیږي چې په انساني تاریخ کې سپیو په لومړي ځل د انسان سره هم په دغه تمدن کې اموخت اخیستی و. د دې پرته لرغونپوهانو ته له دغه ځای څخه د فیلانو، هوسیو او مارخور اوزګړو هډوکي هم په لاس ورغلي دي. د کیندنې په درشل کې لرغونپوهانو ته داسې نقشې نښانې په لاس ورغلي دي چې دا څرګندوي چې دغه تمدن خلکو به په خپل مړي خاورو ته سپارل، ځکه نو لرغونپوهانو ته دالته کې له ډیرو پخوانیو قبرونو څخه انساني هډونه په خپل ترتیب پراته په لاس ورغلي دي. له همدغه قبرونو څخه لرغونپوهانو ته له یوه قبر څخه د مسو جوړ یو غاړوندی یا لاکټ هم په لاس ورغلی دی چې دا څرګندوي چې دا تمدن د مسو په کارولو سره بلد و.
لدی پرته لرغون پوهانو ته د خټو څخه جوړ نور توکي هم په لاس ورغلي دي چې پکې مهم یې د خټو څخه جوړ نغری او تنورونه دي. د هډوکو څخه جوړ توکي لکه د شوزو د سنگار توکي، د پخې خټې او ډبرو څخه جوړ لوشي او بوتان، او یو څه د وربوشو او غنمو دانې هم لرغون پوهانو ته په لاس ورغلي دي. یوه بله ډیره مهمه نشانه چې لرغونپوهانو ته په لاس ورغلې ده، هغه د غاښونو د جراحي او تداوي په اړه ده. لرغونپوهانو ته دلته کې داسې توکي په لاس ورغلي دي چې د غاښونو د جراحي او د تداوي لپاره کارول کېدې، او ورسره لاسي جوړ غاښونه هم موندل سوي چې د څېړنو پس لرغونپوهان دا پایلې ته رسېدلي چې دغه خلک د غاښونو په جراحي او تداوي ښه بلد خلک وه. لرغونپوهان د مهرګړ د دونې پرمختللي تمدن د ویجاړېدو په اړه بېلابېل نظریات لري. د ځینو پوهانو په اند دا تمدن د وچکلیو او زلزلو له سببه له منځه تللی، او پاتې خلک یې پر دې اړ سوي وه چې له دغه ځای څخه کډې وکړي. نو همدا و چې دغه خلک له دغه ځای څخه د اباسین دریاب ها غاړې ته پورې وتو، او هلته کې د اوسني پنجاب او سند ایالت کې میشته سوه. او دا چې بیا وروسته د پنجاب د هړپا او د سند د موهنجودړو تمدنونه هم دغه خلکو زیږولي وه. د مهرګړ د نوم په اړه تاریخ پوهان او لرغون پوهان لا تر اوسه نه دي پوهېدلي چې دا نوم د کومې ژبې څخه راوتلی او څه معنا ورکوي. ځینې بلوڅ مورخین ټینګار کوي چې دا د بلوڅي ژبې څخه وتلی نوم دی چې مهر معنا مینه یا وفا، او ګړ معنا آسمان، یعنی د مینې آسمان. خو نه هم دا نوم کوم جوړ سره خوري او نه هم بلوڅي ژبه او دغه توري په تاریخ کې دونه ډوبې ریښې لري. د مورخینو او لرغونپوهانو ترمنځ د مهرګړ نوم د یوه داسې کوډ شکل اختیار کړی دی چې دا کوډ که د هرې ژبې په مرسته خلاص یا حل کړل سو، نو د مهرګړ دا لرغونی تمدن به د همهغه قام د میراث سره مربوط وي. بل لور ته د هند، ایران او پاکستان بیلابیل پوهنتونونه او څیړنیز مرکزونه لګیا دي، او د بیلابیلو اصطلاحاتو په غوره کولو سره غواړي چې دا لرغونی تمدن د خپلو هیوادونو د اصل میراث په توګه نړۍ ته وپیژني. خو دام ګړی نه هند او نه هم ایران یا پاکستان په دې توانېدلی دي چې د مهرګړ د نوم په اړه یوه جامده او د دوی د ژبو سره تړلې معنا او اصطلاح رامنځته کړي. آن د مهرګړ پر لرغونځای یا آثار قدیمه څېړنې او کیندنې کول خو په پاکستان کې یو ډول ممنوع ګرځول سوي دي. د افغانستان نامتو مورخ عبدالحی حبیبي د مهرګړ تمدن د کندهار، د منډیګک او آمو دریاب د تمدنونو سره تړلی بولي. خو عبدالحی حبیبي هم د مهرګړ د نوم په اړه کومه جامده او د پښتو ژبې سره تړلې معنا او اصطلاح منځته نه ده راوړې. اوس نو که موږ د پښتو ژبې پخوانۍ لهجې ته ځیر سو چې د ترینو په نوم نن سبا هم په دغه سیمه کې کلک وجود لري، چیرې چې د مهرګړ دغه لرغونی تمدن نه زره کاله پخوا زیږېدلی و، نو نه یوازې دا چې موږ به د دې نوم یوه جامده معنا ومندو، بلکې د پښتو ژبې سره به یې کلک تړون هم ومندو. د پښتو ژبې په پخوانۍ لهجه یعنی ترینو کې د مهر معنا د لمر ده، چې ځینې ځایونو کې میر هم ورته ویل سوی دی. او د پښتو په دې پخوانۍ لهجه کې وګړه یا وګړ کلی ته ویل کیږي. نو په دې حساب که ورته وګورو، نو د مهرګړ معنا د لمر د کلی په معنا راځي، یعنی د لمر کلی. په پښتو ژبه کې د دا نوم دغه معنا او اصطلاح په دې سواب هم صحیح راتلی سي چې دغه تمدن په ګرمه سیمه کې زیږېدلی و، او دې ته نږدې د بولان، کوټې او زیارت د سیمو خنکې سیمې پرتې دي. دا اټکل کټ مټ سمر ګڼلی سو، ولې چې له دې یخو او خنکو غرونو څخه به پښتانه دغه ګرمې میداني سیمو ته کوز سوي وي، او هلته کې به یې دغه تمدن زیږولی وي، او د ګرم او تود موسم له کبله به یې دا تمدن ته د لمر د کلي په نوم ورکړی وي، چې په پخوانۍ پښتو کې ورته میر وګړ
یا میر وګړه او یا مهر وګړ یا مهر وګړه ورته ویل کیږي. دوهم دا چې وګړ یا وګړه څرګنده خبره ده چې په پخوانی پښتو کې کلی ته او یا د انساني ګڼې ګوڼې ځای ته ویل کیږي. نو همدا سبب دی چې پښتانه کله هند ته تللي دي نو دغه نوم یې هلته هم د ځان سره وړی دی، لکه اعظمګړ، شیرګړ، مظفرګړ، شکرګړ او داسې نور. یو لور ته که د هند، پاکستان او ایران پوهنتونونه او د تاریخ څیړنیز مرکزونه په درب لګیا دي چې دغه تمدن په یوه یا په بله اصطلاح او معنا د ځان میراث وګرځوي او نړۍ ته خپل ځان ور وپیژني، خو بل لور ته بیا سره له دې چې پښتو ژبه د دغه تمدن نه یوازې د ځای د نوم په اړه یوه جامه ده معنا ورکوي، بلکې دا دلالت ورکوي چې دا لرغونی تمدن د پښتو او پښتنو میراث دی، خو د پښتون افغان د لیونتوب له سببه پر وطن د پرله پسې جنګونو او مرګونو له امله د کابل څخه تر هرات او له پېښور څخه تر کوټ پورې پوهنتونونه او تاریخي څیړنیز مرکزونه یا خوشتون نه لري او یا هم له خاورو سره خاورې کړل سوي دي.